لاټین یو ویډیو راوتی ده په ټیک ټاک کې، دا ډېر مشهور ده یار، یو جنۍ ده سمه مست ده. ته لږه ګورې زه ته غفلېږه کنه. ظالمه دا خو تنکی تنکی ده، ته دې خوم سری سری مالټی ده اجي سړی دی راټینګ کی او د نری خواله در باندې پراته ای الکه سما خوله خو دوات زه سونی شه ته پیمانه وایا چې ته تنکه جنې به پس باندې غټیږي. اے دا دا نه دی دا ما سونی شه ګور چې تم په دې باندې غټه شوې کو. بالکل بالکل دوستانو د ټیک ټاک ورته زه یو دوه درې پیغام ورکوم. دا خبر ورته کوم چې دوی په هاشي خواري ډېره زیاته، دا ټیک ټاک والا باندې چې کوم د پښتني جنکۍ دي دوی ځان وشرمو په شرمونو شرمې دي. مه کوئ د چلونه، د خدای رسول ته وګورئ، مه کوئ د چلونه، بیا بستو مانئ.